د ملا د ډسک ناروغي لومړی باید په دې هکله یو څه معلومات درکړم چې د ملا د ډسک ناروغي د څه شی څنګه منځته راځي. زموږ او ستاسو ستون فقرات یا د ملا تیر د هډوکو د فقرو یا د مریو نه جوړ شوی ده او د هرو دوه مریو ترمنځ یوه حلقه موجوده ده، یو دایروي حلقه موجوده ده چې هغه د غضروف نه جوړه شوې ده یا ککرکې بولي. نو که چیرې دغه ډسک یا دغه غضروفي ساختمان د ډیر فشار له وجې زخمی شي، نو دغه حالت ته موږ نارملي د ملا ډسک وایو. ښه، راځو کله چې د ملا ډسک د دوه مریو ترمنځ د فشار لاندې راځي، زبېښل کیږي، نو د دې ډسک خارجي ساحه چې هغه ته موږ په طبي اصطلاح فایبرس انولس وایو یا انولس فایبروسس وایو، دا د فشار لاندې راځي او بالاخره دا چاودیږي. چې وچاودېدله نو طبیعي خبره ده چې هلته به زخم منځته راځي، ټپ به منځته راځي، ځینې کیمیاوي مواد د همدغه زخم نه تولیدیږي او شاوخوا ته افراز کیږي او دا د ډېرو شدیدو دردونو سبب ګرځي. که چیرې دغه مرۍ که چیرې وبخئ دغه ډسک په داسې یوه ساحه کې زخمي شي چې بالاخره د ملا د تیر د دوه مریو نه یو څه بهر ته راووځي او عصبي رګونه کمپرس کړي، د فشار لاندې راولي، نو هغه بیا ځینې مخصوص ډول دردونه جوړوي یا مخصوص ډول دردونه په مریض کې زیږوي چې ډیری یې شیاټیکا وي. شیاټیکا په دې معنا چې شیاټیک په خپله یو عصبي رګ نوم ده چې دا د ملا د تیره راوځي او بالاخره کوناټیو ته او د کوناټیو لاندې پنډۍ او بالاخره پښو کې امتداد لري او د دغو ساحو د کنټرول وظیفه پر غاړه لري. که چیرې شیاټیک نرو یا شیاټیک عصب د دغه ډسک په واسطه کمپرس شو یا د فشار لاندې راغی، نو د دې نرو یا د دې عصب په امتداد چې څومره ساحه موجوده ده دا به ډېر شدید دردونه کوي او دا دردونه معمولا د کېناستا په وخت کې وي، د پورته کېدلو په وخت کې وي، د حرکت کولو په وخت کې دا دردونه وي. د دې ترڅنګ په مانځه کې دغه ناروغان شدید دردونه احساسوي یا په داسې یو ځای کې چې دی دوامداره ودرېږي نو دردونه احساس کوي. راځو دې ته چې دا دردونه په کومو ساحو کې وي. دغه د ډسک دردونه معمولا د ملا یا د نرۍ ملا نه شروع کیږي، د کوناټي ساحې ته ورځي، د کوناټي ساحې نه ورلاندې پنډیو ته او البته د پښې شا مخ نه او همدارقم د پښې تر تلې پورې امتداد لري. راځو څه باید وکړو د درملنې په پار چې موږ د دغو مریضانو مداوا وکړو چې نن سبا معمولا د ډسک لپاره اکثره ډاکټر صاحبان جراحي یوازینۍ د حل لاره بولي، مګر حقیقتا داسې نه ده. موږ کولی شو چې د ځینو درملو نه استفاده وکړو. که چیرې ونه توانېدو چې د درملو په واسطه مریض مداوا کړو، بیا خو جراحي کولی شو. هغه مو تر بالاخره آخري اپشن ده چې موږ ته راپاتې ده. خو د جراحي نه مخکې باید موږ درمل وکاروو، فیزیوتراپي باید وکړو، ځینې فزیکي حرکات دي هغه باید وکړو. که چیرې مریض ورسره جوړ شو، مریض ورسره روغ رامټ شو، نو بیا جراحي ته ضرورت نشته ده. که چیرې درمل او فیزیوتراپي دواړه ناکامه شوله نو موږ کولی شو چې جراحي وکړو. ولې نه غواړو چې په شروع کې جراحي وکړو؟ ځکه د عصبي سیستم جراحیانې بالخصوص د سپاینل کارډ جراحي که چیرې احیانا د جرانه داسې یوه خطا منځته راځي چې د شوکي نخاع یا سپاینل کارډ ډمیج کړي، زخمي کړي، نو لاندې دواړه پښې زموږ سره فلج کیږي او په دې کې د ژوند کوالټي له منځه ځي، یو انسان د ټول عمر لپاره فلج پاتې کیږي. د دې ترڅنګ هغه د مثانې پر مثانه خپل واک له لاسه ورکوي، د هغه جنسي ځواک بشپړه له منځه ځي. نو دا هغه شیان دي چې په یو جراحي کې ممکن رامنځته شي. په دې خاطر نه غواړو په لومړیو په شروع کې موږ جراحي وکړو. کولی شو د ځینو درملو نه استفاده وکړو او تقریبا په یو ډېره اوچته فیصدۍ دغه درمل کار کوي او اکثره ناروغان پرې مداوا شوي دي. زه شخصا شاید یم چې ډېر داسې ناروغان چې هغوی په یو ډول جراحي ته هڅول شوي ول او نن سبا ښه دي، هغه درملو نه استفاده کوي.